د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشل نامه پیل کوم. د اسراء او د معراج مبارک شپه. ټول سنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالون کې دی. هغه په خپل کتاب کې فرمایلی دی: سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير. جبارا هغه ذات پاک دی چې یو شپه خپل بنده له مسجد حرام څخه تر هغه لري یعنی مسجد اقصا پورې بوتلو. د هغه محمد صلی الله علیه وسلم چاپیریال مبارکتی کړی دی چې خپل ځینې نښانې پرې وګورو، او په حقیقت کې هماغه الله د هر څه اوریدونکی او لیدونکی دی. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. اما بعد، بېله شکه د اسراء او د معراج د شپې سفر د رازونو څخه یو ډک سفر و، او د بشریت په تاریخ کې یو ځانګړی سفر و چې د آخرنۍ نبی په برخه شو. دا وروسته له دې چې هغه او د هغه ملګرو پرله پسې څو کلونه ستونزې او سختۍ وګاللې، او د باست په لسم کال باندې څو ورځې وروسته له هغې دغه سفر سرته ورسېده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل خوږ تره ابو طالب رضی الله عنه او همدارنګه خپله هوښیاره بیبي سیده خدیجه رضی الله عنها له لاسه ورکړل، چې دوی دواړه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم لپاره په ژوند کې قوي ملاتړي وو، او د سختۍ په وخت کې هغوی ته رجوع کوله. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم غم د طائف د غم جن سفر څخه وروسته نور هم زیات شو، ځکه چې دا د هغه په خوږ ژوند کې یو له سختو شیبو څخه و. کله چې خپل قوم او نور ورته زیان او ضرر ورسولو، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم طائف ته ولاړ په دې هیله چې د طائف خلک به یې مرسته وکړي. خو هغوی ولیدل چې د خپل قوم څخه ډیر زیات زیان رسوونکي او سخت و، ځکه چې هغوی خپل غلامان او ماشومان نبی کریم صلی الله علیه وسلم پسې کړل چې په تیګو باندې ولي، تر دې چې د هغه د مبارکو قدمونو څخه وینې روانې شولې. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیرته راګرځېدو په وخت کې الله جل جلاله ته رجوع وکړه، او دغه دعا یې وکړه چې په کې د بندګۍ او او د عاجزۍ ټولې معناګانې رانغښتل شوې دي. هغه یوازې الله جل جلاله ته رجوع وکړه او وی ویل: اے الله، زه تا ته د خپلې ناتوانۍ، بیچارګۍ او د کمزورتیا شکایت کوم. ای په ټولو مهرباني کوونکو کې ډیر مهربانه، ته رب د ټولو بیچارګانو او د بېوزلو یې، او ته زما ربې، ته ما چاته سپارې؟ آیا هغه چاته مې سپارې چې پر ما برید وکړي؟ آیا هغه دښمن ته مې سپارې چې زما چارې په لاس کې واخلي؟ که چیرته په ما باندې ستا غضب وي، نو زه باک نه لرم، خو ستا مهرباني او بخښنه زما لپاره ډیره پراخه ده. زه پناه غواړم له دې څخه چې ستا په مبارک مخ کې زما لپاره غضب راشي، چې ټولې تیارې د هغه په برکت رڼا شوې دي، او د دنیا او د آخرت چارې یې سمې کړې دي. زه یوازې ستا رضایت او خوښي غواړم، ځکه چې ستا څخه ما سوا بل څوک د ځواک خاون نشته. نو همدا و چې د دغو ټولو امتحانونو په منځ کې یو لوی امتحان رامنځته شو، چې هغه د اسراء او د معراج د شپې سفر و، چې الله جل جلاله خپل نبی ته ټول غیبي حقیقتونه او د جهان پټ رازونه ورته وښودل، چې له هغه ما سوا هیڅ یو نږدې ملایکې او هیڅ کوم نبی ته یې دا نه و ورښودلي. او دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د تکریم او د هغه د زړه د الله ثابتوالي په خاطر سرته ورسېده، تر څو د هغه ایمان، باور او یقین نور هم په دې باندې زیات شي چې الله جل جلاله د هغه سره دی، او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغه په ضمانت کې دی، او الله تعالی د هغه ساتونکی دی. الله جل جلاله دی امام بصیری رحمه الله ته ډیر خیر ورکړي چې ویلی دی: په یو شپه کې د یو حرم څخه بل حرم ته ولاړی، لکه چې سپوږمۍ په توره تیاره کې تکوي. پرمختګ او پیشرفت ته د دومره ادامه ورکړه تر دې چې قاب قوسین ته ورسېدې، چې هیڅ سترګو هغه نه دی لیدلې، او هلته ټولو پیغمبرانو او رسولانو ته تاسې پیشوا کړې، لکه بادار چې د خپلو خادمانو څخه مخکې وي. د اسراء او معراج د شپې معجزه د لویو معجزو او د لویو نښو څخه شمیرل کیږي چې الله جل جلاله خپل نبی ته په برخه کړی دی. دا چې موږ دغې شپې لمانځنې ته رانږدې شوي یو،
نو په ګډه سره ځینې لوی عبرتونه او همدارنګه هغه لوی درسونه تاسو ته وړاندې کوو چې موږ او تاسو لپاره په دې کې پراته دي. لومړی د اسبابو نیونه په الله جل جلاله باندې د توکل او د باور کولو سره په ټکر کې نه راځي. الله جل جلاله خپل نبی ته د معراج په شپه باندې براق تابع ګرځولی و تر څو هغه پرې سفر ترسره کړي، سره له دې چې الله جل جلاله د دې توانمندي لرله چې خپل نبی بغیر له وسیلې څخه بوزي، او سره له دې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم بشپړ باور درلود او په الله جل جلاله باندې توکل کولو. خو چې کله هغه بیت المقدس ته ورسېدو نو خپل براق چې الله جل جلاله هغه ته ورکړی و وتړلو تر څو امت ته د دې لارښوونه وکړي چې باید د اسبابو نیونه وکړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل ما دغه براق د هغه کړۍ پورې وتړلو چې پیغمبرانو به خپل اسونه تړل. امام نووي رحمه الله وایي د براق په تړلو کې دوه شیانو ته اشاره شوې، یو دا چې په چارو کې باید احتیاط وکړی شي او بل دا چې د اسبابو نیونه وشي، او دا په الله باندې د توکل کولو سره په ټکر کې نه راځي. نو حقیقی مومن هغه دی چې میړانې سره کار کوي او په دې باور لري چې د هغه کار پرته هغه ته بل څه ژغورنه نشي ورکولی، او په الله باندې په داسې میړانې سره توکل وکړي چې هغه په دې باندې باور او ایمان ولري چې هغه ته هیڅ زیان نه رسیږي مګر هغه چې الله جل جلاله ورته لیکلی وي. او دغه سم او برابر درک د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دغه وینا مقصد هم ده چې د اسبابو د نیونې په هکله یې کړی ده چې فرمایي کوم یو په تاسو کې که داسې وي چې قیامت ورباندې راشي او د هغه په لاس کې بوټی وی نو هغه دی وکړي، او همدارنګه د توکل او باور په اړه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي کچیرته تاسو په الله باندې په رښتینې توګه توکل وکړئ نو تاسو ته به داسې روزي درکړی شي لکه چې مرغانو ته الله جل جلاله ورکوي چې سهار په وږي خټه باندې وزي او ماخام په مړه خټه باندې کور ته راځي. بل عبرت پکې دا دی چې د ټولو انبیاو او پیغمبرانو ورورولي پکې څرګنده شوې ده. ټول پیغمبران او رسولان د یو رسالت خاوندان دي چې په اصولو او عقایدو کې سره یو شان دي، اگر که په شریعت او طریقه کې اختلاف لري. الله جل جلاله فرمایي وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون. ژباړه: موږ چې ستا څخه مخکې هر پیغمبر لیږلی دی هغه ته مو همدغه وحی کړی ده چې زما څخه پرته بل خدای نشته، نو تاسو همدا زما بندگی وکړی. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی ټول پیغمبران الله تی ورونه دی، بیلابیل مورګان لري خو دینی یو دی. او عبد الله ابن عباس رضی الله عنه د هغه لس نصیحتونو په حق لشي د الله جل جلاله په دغه آیات کریمه کې راغلی دی چې فرمایي قل تعالی واتلو ما حرم ربکم علیکم الا تشرکو به شیئا وبالوالدین احسانا ولا تقتلوا اولادکم من املاق نحن نرزقکم واياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن حتى يبلغ اشده واوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا الا وسعها واذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله اوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. اجبارا اي محمد صلى الله عليه وسلم دوی ته ووایه چې راشئ زه تاسې ته اوروم چې ستاسې رب پر تاسې باندې څه بندیزونه لګولي دي، دا چې له هغه سره څوک مشري کوئ، له مور او پلار سره ښه چال او چلند وکړئ، خپل اولاد د مفلسۍ له ویرې مه وژنئ، موږ تاسې ته هم روزي درکوو او هغوی تباهي هم ورکړو، او د بې حیایۍ کارونو ته نږدې کېږئ هم مه، که ښکاره وي او که پټ وي، او هغه نفس چې الله جل جلاله هغه محترم ګرځولی دی مه وژنئ مګر په حق سره. دا خبرې دي چې د دې لارښوونه یې تاسې ته کړې ده، تاسې باید له پوهې او ادراک څخه کار واخلئ، او دا چې د یتیم مال ته مه نږدې کېږئ مګر په داسې توګه چې ډېره غوره وي تر دې پورې چې هغه د خپل رشد عمر ته ورسیږي، او په ټول او پیمانه کې پوره انصاف وکړئ. موږ په هر چا د مسؤلیت هماغه غوره پیټې ږدو څومره چې د هغه په وس کې وي، او کله چې خبره کوئ په عدالت سره یې وکړئ، که معامله د خپل خپلوان وي هم، او له الله سره تعهد پوره کړئ. د دې خبرو خونه تاسې ته الله کړې ده، په کار ده چې تاسې نصیحت ومنئ. دغه راز د هغه لارښوونه دا ده چې په همدا زما سمه لاره ده، نو تاسې پر همدې لاړ شئ او په نورو لارو مزئ چې هغه به تاسې له هغې لارې واړوي
تیت او فرق به مو کړي دا هغه هدایت دی چې ستاسې رب درکړی دی په کار ده چې تاسې له سرغړونې څخه ځان وژغورئ. په دې هکله فرمایي دا مضبوط او محکم آیتونه دي چې په هیڅ شریعت د شرایو کې نسخه شوي نه دي او همدارنګه په هیڅ ملت د ملتونو کې دا نه دي نسخه شوي. دا په ټول بني آدم باندې حرام ګرځول شوي دي او همدا د دې کتاب اصلي او بنسټي شیان دي. څوک چې په دې باندې عمل وکړي جنت ته داخلیږي او څوک چې دا شیان پرېږدي اور ته داخلیږي. او بل عبارت پکې دا دی چې دا یو لوی نخه ده چې الله جل جلاله پر خپل نبی محمد صلی الله علیه وسلم ته عزت په برخه کړي په داسې ډول سره چې پیغمبران او رسولان ورته په بیت المقدس کې راټول کړل او د هغوی لپاره یې په لمانځه کې امامت وکړ او همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم هرکلی په لوړو آسمانونو کې وکړ چې ورته یې ویل ښه راغلاست ای نبی او نیک وروره ښه راغلاست. او دا یو ډول اجازه وه چې امامت یې په ځمکه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته سپارلو او په عین وخت کې هغه عهد او تړون پرې کولو چې الله جل جلاله له خپلو نبیانو څخه اخیستی و لکه چې فرمایي وإذ اخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. ژباړه: هغه وخت یاد کړئ چې الله له پیغمبرانو څخه وعده اخیستی وه چې نن موږ په کتاب حکمت او پوهې سره سرلوړي او عزت مو در برخه کړی دی. سبا که تاسې ته کوم بل پیغمبر د هماغو هدایاتو رښتینی کوونکی درغې چې له مخکې څخه تاسې سره شته نو تاسې به پر هغه ایمان راوړونکي او د هغه ملاتړ کوونکي اوسئ. په دې وینا سره الله پوښتنه وکړه: آیا تاسې دا اقرار کړی او پر دې خبره مو زما لخوا د وعدې درون مسؤلیت پر غاړه اخیستی دی؟ هغوی وویل: هو موږ اقرار کړی دی. الله جل جلاله وفرمایل: ښه نو شاهدان اوسئ او زه هم له تاسې سره شاهد یم. علی بن ابی طالب او عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي: الله جل جلاله هیڅ پیغمبر او نبی نه در علیګلی مګر د هغه څخه یې د عهد اخیستی دی چې کله الله جل جلاله محمد صلی الله علیه وسلم ولیږي او هغه ژوندی وي نو په هغه به ایمان راوړي او مرسته به ورسره کوي. او همدارنګه الله جل جلاله دغه پیغمبرانو ته امر کړی و چې خپل امت څخه هم دغه عهد واخلي چې که چیرته نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغوی په زمانه کې راشي او هغوی ژوندي وي نو په هغه باندې به ایمان راوړي او مرسته به ورسره کوي. بل عبرت دا دی چې د مسجد حرام تر څنګ د مسجد اقصا مرتبه بیان شوې ده، ځکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم لومړی همالته تللی و او له هغه ځایه بیا لوړو آسمانونو ته ولاړ او بیا صدر منتها ته ولاړ. همدارنګه مسجد اقصا لومړی قبله او دریم حرم دی او یو د هغو دریو جمعتونو څخه دی چې د لمانځه او د ثواب لپاره ورته سفر کیږي. او همدارنګه دا د ځمکې پر مخ باندې دوهم جمعت دی چې جوړ شوی دی. د ابي ذر رضی الله عنه څخه روایت دی، دی وایي چې ما وویل: ای د الله رسوله، په ځمکه کې لومړی کوم جمعت جوړ شوی دی؟ هغه وفرمایل: مسجد حرام. بیا مې ورته وویل: بیا کوم یو جوړ شوی؟ بیا یې وفرمایل: د اقصا جمعت. بیا مې ورته وویل: د دې دواړو ترمنځ څومره وخت و؟ بیا یې وفرمایل: څلوېښت کاله. بیا له دې دواړو وروسته هر چیرته چې د لمانځه وخت راغی نو لمونځ وکړه، ځکه چې فضیلت په همدې کې دی. په اقصا جومات کې لمونځ کول د نورو ځایونو څخه 1500 چنده ډیره مرتبه لري. ما سوا د دو مسجدونو نه چې هغه مسجد حرام او مسجد نبوي دی، ځکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: د مسجد حرام د لمونځ فضیلت په نورو باندې 3000 چنده دی او زما د جومات په 1000 چنده او د بیت المقدس په جومات کې لمونځ کول 1500 چنده لوړه مرتبه لري. نو د اقصا جومات د اسلامي مقدساتو یوه برخه ده چې جلا کېدلی ترې نشي او د محمد صلی الله علیه وسلم د امت په زړونو کې ځانګړی ځای لري او د ټولو مسلمانانو په غاړه امانت دی چې باید د دې ساتنه وکړي. او همدارنګه په موږ ټولو باندې دا لازمه ده چې خپلو بچیانو ته د دغه معنی ښودنه وکړو او هغوی په دې پوه کړو تر څو راتلونکي نسلونه د اقصا د جومات مرتبه او سپېڅلتیا هیر نه کړي چې د ټولو مسلمانانو په نسبت باندې دا یو سپېڅلی ځای دی. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. درنو مسلمانانو ورونو، هر کال د اپریل د میاشتې په پیل کې ټوله نړۍ د یتیم ورځ لمانځي. زموږ اسلامي او دینی لارښوونې په دې ټینګار کوي چې د یتیم پالنه او ساتنه باید وشي او دا د ټولو بشري سازمانونو څخه مخکې دغه خبره د اسلام مبارک دین کړې ده چې په هغوی باید پاملرنه وشي
شي او د هغوی حقونه باید ورته وسپارل شي لکه چې الله جل جلاله فرمایي ويسالونك عن اليتامى قل اصلاح لهم خير وان تخالطوهم فاخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لاعنتكم ان الله عزيز حكيم ژباړه ستاسو خلک پوښتنه کوي له یتیمانو سره د څه ډول چلن وشي ورته ووایا په کوم ډول چلن کې چې د هغوی ښېګڼوي د هماغه غوره کول ډېر ښه دي او که تاسې خپل او د هغوی خرڅ او لګښ او ژوند ژواک سره ګډ او سره شریک کړئ سباک نشته نو هغوی خو ستاسې ورونه دي د ورانکارو او روغ چارو دواړو حال الله ته ښکاره دی که د الله خوښه شوې وای نو په دې کار کې به یې تاسې له ستونو سره مخامخ کړی وای مګر هغه پر واکمنۍ سربیره د حکمت څښتن هم دی په دغه آیات کې که څوک فکر وکړي نو به ګوري چې د قرآن کریم تعبیر د اصلاح په کلمې سره راغلی دی چې دا ټولو اړخونو ته شاملېږي چې په هغوی پاملرنه او پالنه پکې راځي ځکه اصلاح خپله داسې یو لفظ دی چې ټول هغه څه ته شاملېږي چې یتیم هغه ته اړتیا ولري ښایي یتیم پیسو ته اړتیا ولري نو اصلاح په دې کې ده چې د هغه سره نیکي وکړی شي او هغه سره مرسته وشي او ښایي یتیم پیسې ولري خو هغه به دې ته اړتیا لري چې د هغه سمه روزنه وشي او د هغه لپاره د مال ساتنه وشي نو د اصلاح معنا دلته بیا دا ده چې د هغه پالنه او روزنه وشي او کله به دې ته اړتیا لري چې د هغه په مال کې سوداګري وکړی شي او یا دا چې د هغه د ځمکو د کرنې چارې پر مخ یوړل شي نو اصلاح بیا همدا معنا ورکوي چې د هغه چارې په سمه توګه پر مخ یوړل شي او کله کله به داسې وي چې دې ته به اړتیا نه لري بلکې یوازې دې ته به اړتیا لري چې د هغه سره مهرباني او مینه وشي تر څو د پلار په څیر احساس ورته ورکړل شي نو د اصلاح معنا بیا دلته همدا ورکوي او ښایي اصلاح د دې معنا ورکړي چې هغه په غلطه لاره روان وي په سمه لاره روان کړي او د هغه اخلاق او سلوک را جوړ کړي نو په دغه بشپړې معنا سره د پاملرنې او د کفالت په هکله قرآن کریم بیلابیل آیتونه او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم له لورې حدیثونه راغلي دي چې موږ ټول دې ته هڅولي یو چې د یتیمانو د احوالو پوښتنه وکړو او د هغوی د اصلاح لپاره کار وکړو او د هغوی چارې سم کړو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي څوک چې د یتیمی او د یتیم سره نیکي وکړي نو زه او هغه به په جنت کې داسې یو ځای یو او په خپل دوه مبارکو ګوتو باندې اشاره وکړه چې د غټې ګوتې تر څنګ ګوته او منځنۍ ګوتې سره یو ځای کړل او په هغه اشاره وکړه او همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي په مسلمانانو کې غوره کور هغه دی چې په هغه کې یتیم وي او د هغه سره نیکی کیږي او په مسلمانانو کې بد کور هغه دی چې په هغه کې یتیم وي او د هغه سره ناوړه چلن کیږي همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې د یتیم کفالت کوونکی او زبه په جنت کې داسې یو او په خپل دوه مبارکو ګوتو باندې اشاره وکړه چې د غټې ګوتې تر څنګ ګوته او منځنۍ ګوتې سره یو ځای کړل او په هغه اشاره وکړه اے الله مونږ د هغه کسانو د ډلې څخه وګرځوا چې د حق وینا اوري او په خړه ول سره د هغه تابعداري کوي د هغه کسان دي چې الله جل جلاله ورته هدایت کړی دی او همدا خاوندان د عقل دي.